بازار ته به ووتم 100 روپۍ د غویي سر و په خپله رااخیسته 5 کیلو وریجه مې سره اخیستله په 15 روپۍ 5 کیلو وه ما به رااخیستله ما به کور ته راوړم ما دا پخه کړې دا وریجه پکې ور مکمله سر لکه هر څه به ورسره و که نه نو دا ما څنداري یا ناشته ورته وایي پاکستاني کله پوه شوې چې ته دومره ډېر خوراک کولی سې؟ زه یو خره وکولیدله د باره سره غره نه لاندې وکولیدل بار ته مې اوږې کېښودلې او خرې پورې کته ځنګل چې راغې ما چې کله غېږ وله ورکړه سینې ته مې رالنډو په قلا قلا د سر ښکته کوه خو رانه یې ښکته کړې یو شېبه تېره شوله د دې خولې د ځګونه رال پو کې ساه کمه شوله نو دې سړي دا ټوپک خپله راواخیستل ټکې خو غاړکۍ مې راواخیسته ټکې کېښودې دا ټوپک دې غوري کې شو او دا غاړکۍ دې وروستیو ډوډیو کې شوله که نه انسان اما د کور کلي د ودونو مسله څنګه ده؟ واده د دعوت کوي نه دعوت کوي ورځې نه ورځې بیا هلته د خوراک څنګه وي؟ وریجې راوړه خو مقصد اخر شو چې هغه سړې وریجې چې ته وې هغې یې راوړې هغه هم څه وخوړې بیا لاندې نه راته ګل بابا په راښکاره شو هلکه شی راوړه چې موږ یې وخورو که نه لکه انار به مې د پټکو سره خوړل بوټکۍ مې ترې لرې کوم شپږ دانې وړې هندوانې پرتې وې انګورو ما ته که دا دې وخوړل ویلې پیسې نه غواړم که نه نو ما پې شروع کړه د پټکو سره څه مې د پټکو سره خزانو مې دغه کړم د انګورو نه به دې دغه ډکې مکې مې ناست وم انګور مې دې او که ستا زړه کې شک یو درې څلور لار په غېږه راشي اول کې رانه مه کوه چې دویم مې بیا خوړ به هغې کې رانه بیا وکړئ اول کې ویډیو ترې مه کوئ چې دویم باندې شروع وکړه چې لاس وراوه بیا یې رو کوئ که نه دسترخوان خور شوی او تقریبا څه د 40 50 کسانو ډوډۍ تیاره وه ډوډۍ تیاره وه او دا پکې ناست و به ده ورته وویل یو چا سره دا په شرط باندې راغی ویلې دا دومره ډوډۍ چې خوره شوې ده دا ځان له زه خورمه هغه ورته وویلې که دا ډوډۍ دې ځان له وخوړه دا ټوپک دې وګاټه بس ده ورته وویلې ډډې تشی دی بس د دسترخوان دې سر ته د هغې سره پورې ډوډۍ را ټوله کړه او ټوله یې ترې وخوړه ایستې چې ټوپک را واخېسته په اوږه یې کېښوده ویلې زه د مخې دې رڼا شم هغه شان خو کاله کې چې بیا خوري بیا خو په یو ورځ باندې خروار ولخوري خو نه کاله کې ګزاره کوي تاسې خیر دې مهرباني وکړئ او پسه تاسې واخلئ پروګرام به دا وکړو معلومات به د ستاسو هر څه به د ستاسې د مخې دا کار به ښکاره وکړو خیر دی دا انټروی منټروی ته هېڅ ضرورت نه پکې نشته تاسو یو پسه والئ موږ به هم څه پکې لږ تاوان وکړو سلامونه د بادامو وطن د چینل لیدونکو هرکلی درته وایم ستړي مه شئ داسې جالبه خپرونه او داسې جالب بنډار لرو چې ممکن تاسو په لیدو او اورېدو باندې داسې حیرانه شئ چې دا کوم ډول بنډار او کوم ډول شخصیت سره زما ناسته نن شوې ده ګوشتي ولسوالۍ ته موږ راغلي یو ډېر توصیف مو اورېدلی و یو داسې خبره مو اورېدلې وه چې هغه ممکن تاسو ته هم د منلو وړ نه او تر اوسه پورې ما ته هم ثابته شوې نه وه دلته زموږ او تاسو د وطن اوس به ورته که سپین ږیری ووایم جنګ را سره ونه کړي لکه په ځوانۍ کې او اوس دی د خوراک ډېر خوراک په برخه کې ځانګړی شهرت لري د دې سیمې خلک ډېری ورسره اشنا دي په ګوشته کې او د سره بلد دي چې و دا یو واقعیت ده چې دی د دې خوراک ثابت هغه څه لري چې په ډېرو مجالسو کې په ډېرو سفرونو کې په ډېرو اجرو بنډارونو کې دا ثابته کړې ده او ډېر شرطونه هم ګټلي دي یو کاکا مې څنګه ناسته چې د ده اصلي نوم احسان الله ده خو خلک ورته د انسان ماما په نامه غږ کوي ځکه په کلیوال لهجه کې زیاتره نومونه دغسې لنډېږي لومړی سړی مشر احسان ماما ډېره مننه خیر اوسې لومړی زموږ دغه لیدونکو ته ستا د عمر په اړه ووایه چې ستا عمر څومره ده زما عمر خو اویاو کالو کې روان دی ښه ډېر ښه کلن کې روان یم که نه تذکرې د خوا نه هم د همداسې دغه د خوا نه هم اویاو کې زه روان یم ځکه په اول د داود خان نه زه ډېر زلمی وم او د دې نه کله چې دا بیا موږ هجرت وکړو پاکستان ته لاړو دغه نوی حکومت راغی د ترکي په نامه باندې بیا موږ چې پاکستان ته لاړو هغلته ډېر ښه ژوند هم و ډېر ښه دغه وکړو ژوند چې زه به په خپله باندې چې بازار ته به ووتم 100 روپۍ د غویي سر و 100 کلدارې باندې د غویي سر ما به په خپله رااخیسته 5 کیلو وریجه مې سره اخیستله په 15 روپۍ 5 کیلو وه 3 روپۍ کیلو 5 کیلو وریجه په 15 روپۍ وه ما به رااخیستله ما به کور ته راوړم ما دا پخه کړې دا وریجه پکې ور اچوم مکمله سر لکه هر څه به ورسره و که نه نو دا ما څنداري یا ناشته ورته وایي پاکستاني په دې کې به دا ما دغه کوم مقصد دا دی چې هغه پټ به دغه کېدم ښکاره چې ته ښکاره نه وم که نه بیا چې یو وخت راغی چې بیا هجرت وشو مقصد بیا چې د هغې نه راغلو مزري چینې ته او دغه ته چې لاړو نو دغلته بس بیا چې د دې ورشو نه ما 8 کاله خس به راوړل او د خالقه چې کورونو ته به تلمه دغلته به بیا چې بیا به مې خبره ډوډۍ هغه کوله زما د څه د پاسه 5 کیلو تبرګې و دا ما 15 خرې به مې ځان سره به وتللې
لکه ښه په مزه باندې به مې نانډیوال ته چې ما سبا راچونه به مې دغه کوم خپله به مې رابارولې راتلم به که نه. زه یو خبره اضافه کول غواړم کیسه ډېره خوږه رانیولې ده انسان ماما. زه خو د لیدلو سترګو حال خپله یو څه درنه اورېدل غواړم کله پوه شوې چې ته دومره ډېر خوراک کولی سې. زه دا خبره اضافه کول غواړم چې انسان ماما ته موږ ځکه راغلو دې بانډار ته چې دی په یو وخت باندې یو پسه تر 100 ډوډیو پورې خوړلی شي او خوړلی دي چې ممکن تاسو لپاره دا خبره ناممکنه ښکاري او یا نه کېدونکې ښکاري او یا ډېر شکونه وکړي چې دا مثلا پیریان دي دا دي هغه دي. د هغې ثبوت دپاره هم د سره زه خبرې کول غواړم کله پوه شوې چې ته دومره ډېر خوراک کولی زه سې؟ چې کله بلوغ ته ورسېدلم په ځان پوه شوم چې زه اوس هلک شولم هلک یم که نه. مقصد دا د ماشومتوب نه ځوانۍ ته ورسېدم. دغې وخت کې زما به د معدې تکلیف مقصد داسې و چې هغه ډوډۍ او دغه به چې همدغه به تکلیف به راته د معدې پیدا کېده. که مقصد چېرته و دغه ما په نره باندې به مې خوړه لکه هېڅکله ما یو ځای کې لکه دغه کړي دي مخته تاسې وویل چې روپۍ 15 ډوډۍ وه هغې وخت کې ما به مقصد دا دی چې هغه نانبهي کله ځان له راخېستل ما ته ویلې څو کسان څوک ول ما به ځان له یم که نه زیاتره به ورته ویل یاره که دا دغه کړي ځان له مونږ د پیسې هم درنه اخلم که نه. او بیا دغه ځای کې دا وخت تېر شو دا څو کاله چې تېر شول یو خوشحاله ډاکټر یې کوي عبدالکریم خان حاجي تره زوی و د ده یو خره وکوړېدله د باره سره غره نه لاندې وکوړېدل نو هغه ته ما ویل خوشحال ډاکټر اوس هم ژوندی دی او په جلال آباد کې کور نو ما ورته ویل هلکه خفه کېږه مه لکه شور جنګ بیا مه کوه چا سره دا شوق و که نه او دغه و که دا خره بله زه راجګه کړم چوپچي کوږ شولم بار ته مې اوږې کېښودلې او خرې پورې کته ځنګل لکه ډېر شهیدان دغلته وو چې مقصد دا دی چې هغه ببرک منشور ور مسعود په نامه و یو فهیم خان و اوشي هغه څه نورو کسان هم وو ما بار ته اوږې کېښودلې او خرې پورې ځنګل او پاس ورته راجګه کړه لکه زه پوه شوم چې یاره زور م راکړي کوم اندازه شته یعنې دا د خوراک سره سره همدومره قدرت هم در کې په وجود کې دی پوه نه وې دغه پوه شوم چې خلک ته مې بار ته مې اوږې کېښودې او خره مې راجګه کړه پوه شوم چې یاره یو اندازه زور لرم که نه مخکې په خپل زور باندې نه پوهېدلم داسې که نه. نو بیا دې ګوشتي ولسوالۍ ده خو د ګوشتي په خلکو باندې خو عسکري نه وه پخوا دلته بیا څه عسکر وو دا خلک به یې څملول هلکان به یې د عسکرو هلکان به یې زلمي څملول بله ورځ ما ورته وویل ما ته یې ویل ته ورشه په غېږه باندې نو ما ورته همدې انقلاب کې تخیم نو بیا خبره ما ورته زه کس ورشې زه یې وګورم تاسو غټ غټ ځوانان څملئ ما به دغه هغه چې کله غېږ ورکړله د پارسیوان ته یې دا سر ښکته ګوزبک و دا سړی په خپل تلنګ کې په دې سر و او بوک یې واړو واړو بیا ما ورته ویل زه اوس راشه راله چې راغې ما چې کله غېږ وله ورکړه سینې ته مې رالنډو په قلا قلا د سر ښکته کوه خو رانۍ ته یې ښکته کړې یو شېبه تېره شوله د دې خولې د ځګونه رال پوک یې ساک کمه شوله اندازې سسته شوم بیا مې جګ کړ ویې ویشته څلور مې سر په سر باندې دغه کړم زه یاره اوس مې دا د خل نه خلاص کړ که نه نو که د دې زور مقصد ما ته خپله پته نه وه بیا مړ شو که ژوندی پاتې شو ژوندی شو بیا لوچې راوړې هغې وخت چې د باغونه نه وو د دې فریدون خان د باغ نه یې لوچې راوړې 3 چارکه په هغې وخت کې 3 چارکه پخې ویل دا بخور انعام انعام دې ورکړه دا خل دې د حیا نه خلاص کړه نو یاره په زور باندې به دغه ځای کې پوهېدلم بل مقصد دا دی چې ما به تلمه مقصد د حاجي صاحب کریم خان سره مزدور وم لکه ما به په 8 بجې به چې لاړم باندې په 9 بجې ټالۍ راولېږه په 1 ګنټه کې ما دا ټالۍ خاصه باروله مقصد دا دی چې یو ورځ مې 4 ټالۍ لرګی والی هم دی بار کړی مې هم دی مازدیګر مې 14 بخارۍ وله خس هم میده کړي دي او د مال کار باندې مې مسلمان یو جالبه کیسه رایاده سوله وه مې اورېدل له چا نه انسان ماما وایي یو سهار وایي د خان صاحب مېلمانه راغلي وو بیا یې هغوی ته ناشته راوړې وه نو هغه د ناشتې اندازه خو موږ ته نه معلومېږي چې څومره ناشته وه وایي بیا غږ ورباندې وشو چې دا د چا د مېلمنو ځان تیارو چې ناشتې ته ځان را تیار کړي ناشته وخوري یا هغه کیسه ته خپله راته وکړه چې دا ناشتې څنګه کیسه وه ټوپک دې چې ګټلی و ټوپک خو هغه بشنمي وه روجه کې هغه په ممنده کې و مجلي چینه کې و ښه او هغه څه و چې هغه یو دوست و د دغه و د تورخیل و محمد عمر په نام و او هغه د عبدالکریم خان حاجي دوست و نو دا زما ته چې هغه شنمې راووته روژه به چې راتله ما ته ویل څنګه به کوو ما ویل څنګه خوښ ویل که پراټې خورې خو د ماښام نه زنانۍ پخوي او که وریجې خورې غټې وریجې به ماستی او نری سر به دې غوښه یې که نه زه ستایي ده چې کوم شی ته اسان دی ولې وریجې اسان دا زما غوري راوتلې وه کلچه کلچه مې سره وه نو دا دې دغه وویلې ده زه چې بیخو ما خو راپاڅېدلم دا مېلمه چې و دې زما غوري ته یې لاس دغه کړی و بیا مقصد یو چا ورته وایي دا د زه دی ویلې نه دا ځان له خوري ویل و ویل که وایي خو دا ټوپک یې ګټلی دی که نه دې کې د شیریندل فیضو دا قصبان نه دا هم زیر و که نه هم ژوندی دی نو هغه ما خو واورېدل چې
خو هغه وري مې نه ګوته مې چاپېر کړه بیا پاڅېدم که تاسې مو پیشنه مې نه شئ مړولی چې بل چېرته کوزېږم که نه بل چېرته بې بده ولګېده تور خان عجیم دی سید کمال نومې دی او محمد کریم په نامه دی عبدالکریم خان ورور دی دی منډه کړه ننوتل بیا څه خور څه ډوډۍ راویستل هم چې دغه کړی دی نو دې سړي دا ټوپک خپله راواخیستل ټکې خو غاړکۍ مې راواخیستل ټکې خو دا ټوپک دی د وري کې شو او دا غاړکۍ د وروستیو ډوډیو کې شوله که نه نو هغه بیا څو ورځې او دا خپله باندې سن ټوپک پخوا سن ټوپک هغه داسې ولګېد چې موټر ډالۍ کې ورکې او چېرته دغه و که نه بیا هغه څو ورځې دلته ګرځېده راګرځېده کور ته نه کنډه و ناپلو تورخیل دي مزري چې ناپلو تورخیل دي بیا د یو ورور فاریا نوم دی کشر دی یو وکیل مې دی دا محمد عمر نومېږي کامه کې اوسېږي نو دغه ټوپک بیا دغه شو هغه خبره ما دې دوست دغه یو مېلمانه دي مېلمانه یې مېلمان دغه کوم بیا مې دغه ټوپک دغه کاغه یو سل لس روپۍ هغې وخت بوجۍ وړو د سل لس روپۍ وخت دا بوجۍ وړه دغه شو ما دې وړم کومه شي ټوپک مې له بیا ورکړ وړو ټوپک نور دې په دې برخه کې کوم شرطونه ګټلي دي په ډېرو ځایونو کې دا راته ووایه ډېرو ځایونو کې مې ټول یو مې نه دی بیالی دی شرط مې یو مې نه دی بیالی دی د الله رحم دی که نه خو مقصد دا دی چې هغه هېڅ چیز ته ناکام نه یم راغلی یو شي په څه خبره یې وکړه په څه خبره به زه وکړم چې دا د مزري چیني سید محمد نجي کوي خیسته ګل زوی خیسته ګل چې زوی مزري چیني د بغرۍ شا کوي د دوی لانجه و کامې کې یو بسم الله جي کوو د دوی سره تجارت و تجارت یې بیا لانجه دغه شوی و دې کې واک بیا فریدون خان عبدالکریم خان اخیستی و د ده مینه کې په سال حل شوي وو د مېلمنو چې په سال حل کړي وو یو سل ډوډۍ د اړخي نه راوړې وې و د هغه جان دغه نه نانبۍ نه یې راوړې وې بیا د دوی عبدالکریم خان یو زوی دی بلال په نامه دی د هغې کورونه دلته نه وو شخړه مینه همدې کې دغه کړو ویل موږ ښه خلک حاجي صاحب تا ته لنډ نه درځو هغه وایي چې لنډ راشئ زړوره جي ویلې بل خو پېژندلم چې لنډ راشئ چې شی به وکړئ بیا ما دغه وکړو انسان ما څنګه چل دی ما ویلې پې ورځه ویلې په څه دی ما پې ورځه ویل سل ډوډۍ دي ما پې ورځه هغه ویلې راځه نو چې زه ورغلم کله چې زه ورغلم ما دا ډوډۍ به راخیستله بوټۍ به هم کې راجګوله او ما پې شروع کړه کله داسې شوي دي چې مطلق چا سره شرط لګولی دی یو په څه او سل ډوډۍ او تا ټول ور اچولي همدغه دغه مقصد دې نه بیا چا په څه پروګرام لا چا نه دی کړی بیا د ده امریکایان به مېلمانه ورته به راغلي وو هغه چا ورته ویل چې دا دغه کوي هغه بیا ویل دا ده که وخوړل $10 یې دغه کړه ما زه خان مزدوري ما زه به له $50 راکړم ډالر دې ورکړه نو هغه هر څه ما را ختم کړه که نه ویل چې زه تاسې لکه یو ځای کې ما پاتې نه ده کړې نه یم پاتې کړی که نه لکه د الله په رحم لنډ راته ووایه یو کس یعنې د څو نفرو خوراک کولی شي داسې درمیانه اندازه چې تا ته اوس هم اجازه ده چې څومره راوړې تا ته اجازه ده ما خو تا به څه ډاله کې راچولې ډوډۍ به م سره ډغه به م سره دا په وچ په وچه باندې هغه کې که نه دا هسې یم که نه او بیا هم درته لاس ازاد هغه چا ته چې ویلي ووایي راځه وایي دغه میدان کې ټوپ ووهه که نه لس ګزه ده ورته ویلي دا ګز دی میدان که نه هغه هم دا خبره ده زه خو پاتې راغلم زه مېلمه یم اوس که دا به څنګه کېږي زما مېلمه به شي خبره سترګې باندې لږې خړې شي چېرې مېلمستون مې درته تېر کړو بیا به ما ته ازادانه چېرته کوو ورته غواړې انسان اما د کور کلي د ودونو مسله څنګه ده واده د دعوت کوي نه دعوت کوي ورځې نه ورځې بیا هلته د خوراک څنګه وي دعوت کوي مې بس هغه ټول ما خلک پېژني چې ته پېرزوي ټوله راسره کوي که نه خو پکې پاتې خدای نه یم راوستی که نه او هغوی زاري درته کوي چې لږ ګزاره وکړه نه نه زاري خو به کوي نو هغې مې پېژني بیا خو ګزاره خو د اول نه وایي مقصد خو پې مې جني چې هغې خو همداسې پېژني که نه دا خو چې دي یو رازق ماما یې کاوه خدای دې بخښي مړ دی هغه دې زما ورور ته ویل چې هلکه واده له خو دې غوښتی خو ګوره که مه وړې کړې هغه ویل داسې ډېر موږ ماړه کړي که نه دا رازق ماما د زوی واده و چې ورغلو وخته یو راسه بل نفر هغه د روزي دا ټال والا مقصد شریف دا هم راسره و خو مقصد دا دی چې هغه وریجې راوړه خو مقصد اخر شو چې هغه سړې وریجې چې ته وې هغې یې راوړې هغه هم څه وخوړې بیا اعلان نه راته ګل بابا له راښکاره شو هلکه شی یې راوړه چې موږ یې وخورو که نه لکه واده چې دی او لکه مقصد د مقصد سره دې ورکه چې چې خو به کار نه دی هغه بیا چې دې مخاخېز هغه شو نه راته راله که نه هلکه تا خو دا پکړې راوړی چې موږ یې وخورو که نه چې څرنګه یي بیا زه دا نه ګورم چې ښه ده که نه ښه ده خو مقصد دا دی چې هغه څوک نه سړه او ګرمه نه ګورې یعنې که به پرې چې چا ګوتې وال دي پرې چې را ناروغ نه دی پاچا که تاسو به پرې ګوتې وهئ هم درته تیار یم ما خبره ته کوم چا برید ګوتې وال نه مې دا پرېښې ما برید باندې ګوتې وویلې جلالآباد ښار کې بله خیر ورته هغه کوو نیم تاوان به سره زه وکړم نیم په تا نیم تاوان به سره زه وکړم
نیم په تازه دا ملګرو باندې غږ کومه کوچ به د باندې کم شي تیاری به ورته نیسو د یو نه دوه پسونه به ورته نیسو هر څه چې نیم په تاوان په ما نیم په تاسې نه نه تا نه تاوانې که میلمه یې او موږ دې مړوو چې دا زه څه تاوان وکړم لږ به زه ورکړې لږ به ښه شی نه چې هلکه څه تاوان خو رامن نیم دی که نه دا په ډېر چې په نیمه ورکړي هغه سړی ډېر زور کوي په ټایم په نیمه راکړي چې ښه کار پکې وکړي یو چا واده ته دعوت کړی نه یې ورغلی وي هغه کیسه څنګه وه او واده خو یو بل نوم بیا نه اخلم دلته چې ورغلم هغه هم هلکه منډې رامنډې خو مسته ده چې وویل انسان ماما هلکه موږ بې مشر مه وه که نه هېڅ هم پرېږده موږ بیا نه اخلو ځکه چې نوم یو سړي واخلي خو تې مسار ته لاړه ورغله ښه هغه ته بیا رسېږي که نه ښه لکه هېڅ کله خدای زه اوس روژه کې اوبه پکې نه څښم ماښام کې شربت پکې نه څښم لونه کوم هر څه چې کوم قار پکې نه راځي هېڅ د الله رحم دی نه پکې وږی کېږم نه تږی کېږم نه ماښام کې اوبه څښم شربت نه پیشنمي کې اوبه ګانې پسې په هغه هغه مې خدای ښه صحیح ساتي هغه نورمال انسان غوندې که ووایو بلکل لکه مقصد او واده سره دې باید څه وکړه که نه کیسه راته وکړه چې واده ورغله مقصد دی چې هغه خلکو نارې وه درې څلور دې ودونه دغه کړي بیا نارې وه پسې هغه خو بېرته بیا هغه مخاخې ته بیا نه راځي چې مخاخه څه وکړي د وریانو ته لاجو بارکه شم که نه لاړو یعنې هغوی څه ملامت یې نو چې ته یو دیګ ځان ته ور واچوې نو هغه څه ملامت هر یې شی چې نه نه دي بوځي که نه یو سړی وایي یو سړی اوس ونه وایي زه دا یو امروز ما کار چې که یو سړی وایي نه چې خوړې بیا غونډ مقصد دا دی چې هغه د هغه پورې اړه لري که یو سړی وایي چې دعوت درکېدله او نور خبرې پسې نه کوي او دغه څه نه وایي چې څه وخوره یا دغه که نه یعنې تا چیلنج کوي نه سختۍ دې نه چې باید دا کار ته وکړې او چې هغه ګزاره ورسره هغه کوې سخته کړم زه یو څه دغه کوم که نه هغه خپل انسانیت خوراک خپل خوراک کوم هغه نورمال نورمال خوراک ښه یو ډوډۍ دوی ما پرې ګزاره کېږي هغه دې دغه کیسه وکړه درې لاسۍ ډوډۍ دې چې چا نه تښتولې وي بیا داسې د کټ شاوخوا تاو شوی وي نه هغه خو داسې ده چې درې ډوډۍ خو ماشوم هم تښتوي را تښتوي که نه دغه دا میرزاسن راغلی و د کرکټ والا او ما ملګري دي ښه هغه راغلی و نورو شینواري او دا زر دغه او دا ټول سره راغلي وو کریم خان جیت سره راغلي دوه کره چې راغلي وو هغه بیا ما ته ته چې ډوډۍ خوړی شي ما ویل ولې نه شم خوړلی هغه راوړې او ما خوړلې ما غاښونه لږ کمزوري ما ته ویل زه غاښونه دي په ما هر کله چې غاښونه یې کمزوري شو نور غاښونه دي په ما باندې که نه هغه سړی ډوډۍ بیا راته ښودلې ما براق سره دغه کول به مقصد د ډېر هغه مې کړي یو شي کې خدای ناکام نه یم راوستی که نه دغه شمار یې موږ ته ووایه څه ډوډۍ دې به یې وخوړې هغه وخت کې داسې وراره دغه یې مه کوه چې خبره څومره چې موږ کوم خبره چې اوس ستا په وچه کې څه دلته مې تیار تا ته شمار به تا کړی خوړلی به ما انسان هم ستا د ځوانۍ ژوند خو په پښتونخوا کې تېر شوی ده هغلته کومو جالبو کیسو سره دې باره کې مخامخ شوی هغلته چیرې اوسم شوی م خدای پاک بره کړی یم ښکته په شوی پکې نه یم که نه مقصد داسې یو واده یې او که دغه یې ټولو کې بره الله راوستی یم لکه بس خو د یو وخت کې م نه یم راوستی هلته خو د افغان نوم در پورې تړلی و کوم ځای کې د افغان نوم در پورې تړلی و چې څومره مخلوق به و څه به یې ویل هغې غونډو نه مقصد دا دی چې هغه دغه کېدل مقصد دا دی چې هغه یو دوکاندار و هغه یوه هندوانه لرودله د دې وطن په دغه باندې تر پاسه 2 منه هندوانه وه چالک باندې ما ورته ورځې لاس وروړم جوپه مې کوله هغې وخت سره نو ما چې لاس وروړې دا مه کوه دا ډېر ګڼ خل راشي بیا یې ما ته کتې وایي که زه ځان ته دغه کړم ځان ته دغه کړه پیسې زه نه اخلم ما پرې شروع وکړه هغه نیمه مې د پټکو سره دا قابو کړه دا نور سړي ویلې صادق صدق نومېده ویلې دغه دی زه خو طبیعي د هغې وخت کې 500 روپۍ من وه که نه ما زه پیسې به زه درکړم خو جاڼه نور مه که نه سپین ګیري وو که نه به دې ویله که نه هغه بیا ما څه د پټکو سره همداسې لکه انار به مې د پټکو سره خوړل بوټکی مې ته نه لرې کوم مقصد دا دی چې هغه څومره انار لکه اندازه 1 من 2 منه 3 منه څومره انار به چې و مقصد دا دی چې هغه خپل وس مطابق به مې دغه کول خوړل به مې ده بوجي وه که نه بوجي وه او مقصد دلته یو خپل وطن کې یو کس و مقصد تازه رالم هغې وخت 2003 کې چې رالم دوکان کې پراته وو هندوانې یو 6 دانې وړې هندوانې پرتې وې انګور وو ما ته یې که دا دې خوړل ویلې پیسې دا نه غواړم که نه نو ما پرې شروع کړه د پټکو سره څه مې د پټکو سره خزانو مې دغه کړم د انګور نه به دې دا دغه ډکې مکې م ناست وم باندې انګور مې دې په ترې کې لاړ ونه خوځې انګور هم ونه خوځېږه وروسته له خوراک نه مې درته دا شیان معدې تکلیف او مشکل نه جوړوي سړي ته معدې تکلیف پیدا کېږي نو څه کوي سر خو خېټې ته دغه کوي څوک نه مقصد دی الله رحم دی بلکل همغه وس نه مې خېټه جګېږي نه راسه پیران شته دی نه دغه شته دی الله رحم دی الله پاک موږ ته خپله دغه راکوي نو نه پیران شته نه دغه شته هر څوک چې کومه د اشتباه کوي دا دې یو څه وکړي او پیری خو د تیغ نه هېرېږي دغه نه هېرېږي دا دې مشینه په لاس او تیغ دې ځان سره دغه کړي نه به ډوډۍ راخلم او بیا خورم دلته به ظاهره شي چې یاره پیری میری خو یې نه خوري په خپله یې خوري
که څوک باور نه کوي اوس څه به ورسره ته کوو باور نه کې باور والا چې باور یې وشي دا او د ده دا زور یې معلوم سي او دا باور یې وشي خلاص یو پسه راوړي دوه راوړي هر چې ته زه خو شرطي خو زه خو شرط نه وایم مقصد دا دی چې الله طرف آرام دی ما خو د الله کتابونه وویل د هغې کوم مقصد دا دی چې بیا هم یو سړی نه خفه کوم چې یو سړی ما ته خوشحالۍ باندې یو شی کوي که نه مقصد دا دی خوراک یې زما شرطون کار یې خپل دی زه ښه کور کلي کې خو به دغسې صورت حال ټولو ته معلومات ته کور کلي ما ټول پېژنې چې هر چې تا تپوس وکړو یو ورځ د لالپورې پر لار باندې راتلم د پاکستان نه لالپورې په د پله کې خلکو درولي وو لکه دا بندي شو ډېر دې پله څوک نه راپرېښوده بیا زما ورته ویل چې کوشتي ولسوالۍ کې هغه سړی مړ دی که ژوندی دی او خلک یې درولي وو چا به ورته څه ویل مقصد دا چې هغه خو نابلد وو مومندان وو که نه یې زه چې هغه سړی دلته حاضر وي څنګه به چې سړی حاضر وي خو ټول خلک به ځي سته تذکره مې ورته راویستله مال دا خو به نه وي په دې نوم خو به نه ویل همدغه دی مال په مسما د کتاب شي ته یې کړي چې دلته سره وخوري بیا به نه ځو که نه غونډې راخوست که ټول خیر وي چې زه په خلک کې راغلی وم هغه شو که نه او ډېر قدر عزت درته کړی ده بیا ښار کې کله کله ښار ته ځې نه ځې دلته پاتې کېږې ولې نه ځم ښار ته م چکر وم ښه اوسګار یم او کابل کې دا ګرمي تېره کړه ده هلته هم چې څوک راتله زامن ته مې زما ویل پلار یې ما راوسته بیا ما څومره چې زغی راځه کوم مشکل نشته الله سره سړی حاضر ده زه چې هغه خو دغه وایي چې دغه مه کوه چې کوله خبر نه رایې کوه که نه او ښه ډاډه ورباندې ورځې کورنۍ غړو باره کې هم راته ووایه بچي لمسي او مېرمن دې یوه ده مېرمن ما د خدای خوښه ښه بله دې ولې نه ده کړې نو بله خو مقصد دا دی کول غواړي چې یوه سړي په تبه وي نو بل ته ضرورت نشته ضرورت نشته که ښه څومره زامن او لمسي دي ما د خدای نهه مې زامن دي او درې مې لورې دي 12 ښه او لمسي لمسي خو مې د ګډوډ یو 10 په یو همداسې مې د 11 لمسي څه دي زامن خوانه ښه لورګانو خوانه چې بیا 10 خو شه هغه ګډوډ کې راځي او مقصد دا چې د لورګانو زامنو چې د خپل چې هغه د بل چا مال ده بل هم شریکي که نه بل هم شریکي که نه ځکه یوه ښځه کله مور چې کله خور کراهت ته ژوندون غواړي درې کوې څلور که نه اوس یې مطابق خو دا خو ولا ډېر ښه شعر دې راته وویلې دا خو ډېر ښه پند نه ډکو نور شعر او شاعرۍ سره څنګه نور شعر او شاعرۍ سره نور شعر او شاعرۍ خو مقصد دا دی چې زما خو خپل لیک یاد نه و مقصد بازي شعرونه مقصد چې وویل پخوانۍ سندرغاړو سره اشنا وي نواب استاد ګلکۍ استاد نه بعد دغې سره مې وخت نه دی کړی ښه خلکو ته دغه سره مقصد د دې شوق مې دی کړی د الله رحم دې د دین شوق مې کړی هر ټیم تبلیغیانو سره وي او تبلیغیان سم نه یم همداسې یم چې دی هر سړی چې خپل ځان کنټرول وساتي که نه دا ټولو مقصد اوس د مټ او بازو څنګه دي دیکاني کور کار سیستم دا شي غږ درته اوسې کوي که نه دستي خو مقصد دا دی چې هغه هلکان مې نکتاري خدای را کړي راله نه یې کوي رامنې مقصد ملا مړي ژوندي ته زما مړی ژوندی کوم نور غواړي چې یو کار یې مقصد هغه دی هغې نه دریغ نه کوي مړی ژوندی ستا لپاره ښه هم ده په تا باندې ښایسته ښکاري ځکه زه ورسې واده کې ټول به تا نه تاوي او که ستا زړه کې شک یو درې څلور لار په غېږه راشي دغه ځای کې به ښکاري چې طاقت او دغه مې ته معلوم شي موږ تسلیم یو ضعیف او کمزوري خلک یو کاروان راغلي وو هغه دا دغه کول بیا ما ورته یوه ورځ کوتره نارمال کوتره مې راواخیستله خولې ته مې واچوله خوند مې پرې نه واده دا باج راوځي مال ته مې کوتره کوله 2 دېرش غواګانې یو کوتره مې ته کوله بې شاره ماښام راړه وه یو دا ونې ما ثابته راوړلې خاندې ما بیا دغه مې ټوله ټیټر ته مې راچول مړینه هغه ونه ده یا په څلور کسه جګه که یا زه ځان راته ځم چې موږی کې ما هلته ته جدا واچوم که نه بیا هغه ویل مقصد دا دی چې هغې ونه کړو ما ونه ولل ما ډل مې ته هغه زیات ورګزار کړه که نه بیا دې موږ تسلیم نه د هغې نه دې پله بیا ځان دغه کړې که نه مقصد چې زه وږی شم هر شی چې خولې ته واچوم څه دي دا به څنګه سي دا خو ډېر د خبرو ته په کتلو سره دا ښایي چې ګزاره بیخي پرې ونه سي یا پورګاره دغه صبر باندې سړی مړېږي صبر نه الله رضا وي ګزاره هم بیا کوې نو ګزاره خود کوم مقصد موږ مېلمانه یو بس څه نه څه وم ډار سو ځکه یو خو همسا در سره ده همسا نه ډارېږو نه همسا د دې لپاره دا سنت طریقه ده دې کې ثواب دی عذاب پکې نشته دی ډېره ښه ده ملګري بنډار کې را سره وو ښه مجلس هم د انسانو ما سره وکړه خدای دې وکړه تاسو باندې هم ښه ولګېږي البته بیا هم درته وایو که زړه کې مو شک راځي را پیدا کول او راوستل تر خاره پورې په ما نور شرط نه مېلمستیا به ورته ووایو مېلمستیا تاسو برابره کوئ سره د میوې سره د جوس سره د 2 پسونو ځان ته به ورته کښېني بس که ویډیو ورنه کوئ که نه ورنه کوئ که ورګورئ که نه ورګورئ
دا به ثابته کړه ولې چې اول کرانه مکو چې دوی مې بیا خوړ باقي کرانه به اول کې ویډیو ترې مه کوئ چې دوی اتیم ته باندې وکړه چې لاس ورا بیا یې رو کوي کنه هغه یو ترې مه کوئ کنه دا هغه یو لوی چیلنج ده هغه ما په خپل ویل دي دیم کې چې لاس تاخه کو بیا به دغه نه ووري مقصد دی رو ښه دا به له سره شمار سي دا به سره شو کنه خو یو چا دا ویل خو مې لاس کاش کوي به د سره کو بیا به له سره کو نه هغه ورته چې را صاحب کوم صاحب کوم به درو دا کې دا هغه د خبره باطن کې خراب خبره ده دوه کلیواله شاهدان دي که وخت را سره و د کور کلی د سپینګیرو هغه د ده په اړه باندې به د شاهدانو په توګه تاسو لپاره به راواخلم چې دوی په هڅه نظر لري ما ته جالب خپل همدا و چې کور کلی ټول راته وویل چې کیسه ډېره خطرناکه ده او دا عمل هم په سترګو مونږ لیدلي دي او تاسو سم د خدای خوږ تاسو زما تکلیف وکړو رااله زما گپ شپ رااله ته دې اجر دغه تاسو درکې خدای دې په خیر لره مننه خیر وسي ستاسو له بنډاره مننه کور ودان ګوشتې ته مونږ راغلي وو په ګوشته کې مو د انسان ماما سره چې کلیوالو په ژبه انسان ماما ورته وایي اصلونه مې احسان الله ده د سره بنډارو کې خبرې مو سره وکړې البته دوه اونیو کې لا بله مونږ زمینه برابره سوه چې د عظیم الله مومند صاحب او ډاکټر ګل له برکته دلته راسو دغه بنډار برابر کو بیا هم ستړي مه سي هرکلی درته وایم وړاندې مې ویډیو کې یادونه کړې په بنډار کې چې د انسان په اړه باندې به راته ووایي دی چې سپین ږیري چې آیا دی کولی شي په یو وار دومره خوراک وکړي او که نه دوی سره کومه جالبه خاطره یا دغسې ورسره مخ شوي دي او که نه زه پوښتنه ورنه کول غواړم کاکا ستړی مه شئ ستاسو ستړی مه شئ خیر راغلی قلاري د خیرت دی ښه یاستئ ډېره مننه دا څنګه ولاړ کس ته انسان موږ ته وویل چې زه مثلا یو پسه دوه پسه یعنې زه اوس پورې په ګېډه صحیح چا نه یم موړ کړی په خپله دا چلنج هم ورته ورکوم دا واقعیت لري دا بالکل واقعیت لري او بالکل موږ د دې خبرې شهیدان یو او داسې ځای راغلی په واده کې یا په یو مجلس کې چې دا تا مخامخ لیدلی په دا داسې دا محترمه وروره چې د دې عبدالکریم خان حاجي صاحب زیاله څه کسان راغلي وو او داسې دسترخوان خور شوي او تقریبا څه د 40 50 کسانو ډوډۍ تیاره وه ډوډۍ تیاره وه او دا پکې ناست وو به ده ورته وویل یو چا سره دا په شرط باندې راغی ویلې دا دومره ډوډۍ چې خوره شوې ده دا ځان له زه خورمه هغه ورته وویلې که دا ډوډۍ دې ځان له وخوړه دا ټوپک دې وګاټه بس ده ورته وویلې ډډې تشی دی بس د دسترخوان دې سر ته د هغې سره پورې ډوډۍ را ټوله کړه او ټوله یې ترې وخوړه ایستې چې ټوپک را واخېسته په اوږه یې کېښوده ویلې زه د مخې دې رڼا شم بس بیا تې د خلکو په سوال باندې بېرته واخېسته ده وله ورکړه وایي مېلمانه دي وویل مېلمانه دي ګینې دا کار یې کړی دی ډېر ښه ده څنګه د یو کس ولاړ ده موږ ته یې وویلې یو پسه خورم دوه پسه خورم دا کیسې یې موږ ته وکړلې دا واقعیت لري یا دا واقعیت لري چې خوړی شي ځکه چې موږ او که نه موږ چا شرط یې ښودېل دا ترا والا دغه کې ګردي کې یو زموږ دوست و ما ته یې ویل دا راول دا سړی بیا مې دا مخامخ کړم ما ورته ویل بس ته په ساله کې به ده ورته ویل بالکل درځم او خوړی شي بالکل یې خوړی تاسو به دې واده کې څه ورسره کوئ واده کې یې راغواړئ واده کې داسې دی چې دا خو وایي چې هغه شان ګزاره کوم او چې په شرط یې بیا خوري او هغه شان خو کاله کې چې بیا خوري خو بیا خو په یو ورځ باندې خروار ونه خوري خو نه کاله کې ګزاره کوي یعنې ګزاره کوي کاله کې ګزاره کوي او په شرط چې پسه ولاله کې که وریجو له دوه دیګه پخه کم نه خوري په شرط یې خوړی شي ډېر او که نه تاسې خیر دی مهرباني وکړئ او پسه تاسې واخلئ پروګرام به دا وکړو معلومات به د ستاسو هر څه به د ستاسې د مخې دا کار به ښکاره وکړو خیر دی دا انټروی منټروی ته هېڅ ضرورت نه پکې نشته تاسو یو پسه والی موږ به هم څه پکې لږ تاوان وکړو دا ټول هر څه به خاطره به په خپلو سترګو باندې موږ ته نه پاتې کېږي او واده کې بیا اشاره ورته کوئ چې ګزاره چې زما وراره و د هغه کوزدن و د سانډو کېږي موږ هلته دغه پروګرام کړی و که نه نو دا راغی ده ویل چې ما موړ که او که مړی مې نه ګوره دا یو دوه دیګه وریجې دام دله وړم او دا یو دیګ دغه دی دا غوښه دام دله ختموم بیا مې د دوه غورې وریجې کېښودې او یو کاسه مې دغه هغه بیا وخوړه او ایسته لاړ داسې ګزاره کوي چې نه غونډې کار باندې چې راغی بیا د لا هر څه ختموي خو بیا هغسې موږ سره خو کلیوالي کوي که نه در ورسو مننه چې ملتیا مو کوله د بادامو وطن سره وایي د الله په امان ښې چارې ښه وختونه